دلوی او بکن که خدای پنامه درنون دون که سلام ما خام و بخیر خبری ساعت تا خراغل است نن شنبه ده سوال لسوام کال دیگ برگوری نه بستم چه دوزر وی بستم کال ده جون ده نون لسمی سر برابر ده و سر که هم ده سو مهم خبرنو سر تیم پا افغانستان که ده کورنی جگری پاره ده پاکستان خبرداره ای د وو ولسوالی ولا مرکزونو د دولتي ځواکونو وتل بیان الحمدلله الحمدلله بیت بیت صلار بیت جنگ به منوال ادامه داشته باشه حکومت مرکزی به ولایت تخار توجه نکنه ولسوالی های هم جوار ولسوالی باره و مرکز ولایت تخار تعلقات سقوط بکنه په امنیتی او دفاعی بنسټونو کې تازه ګمارنی هر کسی را که تعیین میکنن از میدان جنگ تعیین کنن نه از اتاقهای راحت کسانی که در میدان جنگ هستن و نتیجه دادن دستاورد دارن اونا را میتونن به درجه بلندتر ارتقا بدن د خوست هوایی ډګر ته لومړنۍ بهرنۍ الوتنه او د ایران په ولسمشر ټاکنو کې د ابراهیم رئیسی بریا له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم د پاکستان بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکوي چې د افغانستان له اوسني وضعیته د وتو په لاره کې ناکامي به په دغه هیواد کې یو ځل بیا د کورنۍ جګړې لامل شي شاه محمود قریشي له طولونیو سره په ځانګړې مرکه کې په افغانستان کې د جګړې په پراخولو کې داعش او نورې ډلې ښکېلې ګڼي او دا چې طالبان به د دغې جګړې عامل وي مبالغه بولي نموړی زیاتوي چې د ښو ګاونډیو هیوادونو په څیر د افغانستان او پاکستان د پاتې کیدو لپاره باید ډیورند فرضي کرښه د یو نړیوال سرحد په توګه په رسمیت وپیژندل شي شاه محمود قریشي دا مني چې طالبان په پاکستان کې اړیکې لري خو ټینګار یې دا دی چې د طالبانو د مشرتابه شورا ډیری غړي په افغانستان کې ژوند کوي نوموړی په دې برخه کې پر اسلام آباد د کابل د لګېدلو تورونو پر دولو سره د افغانستان او پاکستان ښه ګاونډیتوب د کابل له لورې د نړیوالې پولې په توګه د ډیورند کرښې په منلو پورې تړلی بولي ښه که موږ غواړو چې مخته ولاړ شو او د ښو ګاونډیانو په توګه د یو بل تر څنګ واوسو چې دا زموږ غوښتنه هم ده باید دغه نړیواله کرښه په رسمیت وپیژنو آیا دا داسې موضوع ده چې تاسو له افغان چارواکو سره شریکه کړي وي خوب ښه زما په فکر که هغوی د سیاسي علتونو له مخې دا ومني او که نه دا پوله چې موجوده ده زما له نظره یوه نړیواله پوله ده له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو په پیلېدو سره په هیواد کې جګړه هم تر بل هر وخت زیاته شوې ده قریشي د تاوتریخوالي زیاتوالی له طالبانو پرته عواملو پورې تړي یو ځل بیا که تاسو هڅه وکړئ چې دا ګمان رامنځته کړئ چې دا تاوتریخوالی د طالبانو له امله دی دا به یوه مبالغه وي ولې دا وایم آیا هلته نور عناصر نشته چې ویجاړوونکی رول لوبوي لکه څوک داعش لکه په افغانستان کې دننه ځواکونه څوک څوک چې په اقتصادي جګړه کې رول لري هغوی چې غواړي خپلواک وساتي هغه کسان چې له خپله ځانه دوه ګامه اخوا نه ګوري او یوازې غواړي چې په واک کې پاتې شي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکوي چې د افغانستان اوسنی وضعیت به دغه هیواد په کورنۍ جګړې کې ښکېل کړي دا په تاسې پورې تړلې ده دا د افغانستان په مشرتابه پورې تړلې ده دا د افغانستان د مشرتابه په ظرفیت پورې تړلې ده چې یوه حل لاره پیدا کړي که تاسو ناکام شوی که د افغانستان مشرتابه ناکامه شوه نو هو موږ د یوې کورنۍ جګړې خواته ځو او که خدای مکړه کورنۍ جګړه وشي تاسې ځورېږئ او موږ هم ځورېږو له کابل سره د نوي ډیلي د اړیکو پر خورا پراختیا د اسلام آباد اندېښنه یوه بله هغه مسله ده چې په دې مرکه کې پرې بحث شوی دی نه زه وایم چې موږ احساسوو چې تاسو له هند سره ګډه پوله نه لرئ او البته چې خپلواکې اړیکې لرئ او دوه اړخیزې اړیکې لرئ او حق لرئ چې له هند سره خپلواکې اړیکې ولرئ تاسې له هند سره سوداګري کوئ تاسو هلته پراختیایي کارونه کوئ دا سمه ده دا زموږ له لورې په بشپړه توګه سمه ده او موږ احساسوو چې د هغه حضور تر هغه څه چې باید وای پراخ دی ځکه چې له تاسې سره ګډه پوله نه لري آیا دا تاسې ځوروي که هغوی زموږ پر وړاندې ستاسو له خاورې ګټه واخلي موږ ځوریږو
په دې مرکه کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو سره هممهاله په پاکستان کې د هغوی د اډو د جوړېدو پاکله رپورټونه ردوي. شاه محمود قریشي زیاتوي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو په وتلو سره افغانان پخپله باید پریکړه وکړي چې څه ډول نظام او اساسي قانون غواړي. که څه هم دی وایي چې پاکستان په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت د جوړېدو غوښتونکی دی. د پاکستان له بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره دغه ځانګړې مرکه نن شپه پر 9 بجو له طلوع نیوز او طلوع تلویزیونونو خپریږي. په هیواد کې د جګړې له زور اخیستو سره سم د تخار د بهارک او بنګي د فاریاب د خواجه سبزپوش د جوزجان د مردیان د سمنګان د دره صوف د فراه د قلعه‌کا او د پکتیا د میرزکه ولسوالیو مرکزونه د طالبانو لوري نیول شوي دي. په ولسي جرګه کې د شمالي ولایتونو ځینې استازي خبرداری ورکوي که چیرې د له لاسه تللو ولسوالیو د بیرته نیونې په موخه ژر تر ژره عملیات ونه شي نو طالبان به د ولایتونو مرکزونو ته هم ورسیږي. خو ملي دفاع وزارت بیا وایي د ملي اردو ځواکونه هڅې کوي چې د له لاسه تللو سیمو د بیرته نیونې په موخه پراخ عملیات پیل کړي. په هیواد کې د جګړې د پراختیا په لړ کې په تیرو 24 ساعتونو کې په تخار، فاریاب، جوزجان، سمنګان، فراه او پکتیا کې د هیواد د اوو ولسوالیو مرکزونه د طالبانو لاس ته لوېدلي دي. له دې منځه په تخار کې طالبانو لاسته د بهارک او بنګي ولسوالیو د لوېدو خبر ورکړل شوی دی. جنگ به منوال ادامه داشته باشه، حکومت مرکزی به ولایت تخار توجه نکنه، ولسوالی های همجوار ولسوالی بارک و مرکز ولایت تخار تعلقات سقوط بکنه. بعد یه روزو که ده هیواد په شمال کې جګړې پراخې شوې دي. د طالبانو لسته د فاریاب د خواجه سبزپوش او د راز د جوزجان د مردان ولسوالۍ د لویدو په ترڅ کې شاوخوا شل دولتي سرتیري وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي او اسیران شوي دي. تا یک بجې شاو بیچاره تلاش کردن، مجبور شدن البته، یایی که فشار سرشان آمد فرار به قرار ترجیح دادن، رفتن تسلیم شدن قماندان امنی ولسوالی با 13 نفر. د پکتیا میرزکا ولسوالی، د فراه قلعه‌کا ولسوالی او د سمنګان دره صوف ولسوالی هم په و هغو ولسوالیو کې شامل دي چې په تیری و شوه روز کې طالبان لسته لوېدلي دي. که چېرته پکتیا ته مهمات د زادمی اسکر په امدخیل ولسوالی، لج منګل ولسوالی، اریو ولسوالی ته ونه رسیږي، دا به هم په ورته سرنوشت تخته کیږي. مقصری اصلی کاخ ریاست جمهوری و چند تا آدم معاملهگری که در اینجا هست اینا مقصر هستند. اردوی قهرمان افغانستان، سربازای پلیس، نیروهای امنیتی ملی در تمام جبهات تا آخرین نفس می جنگند، اما رهبری قطعا موجود نمی باشد. خو ملی دفاع وزارت وایي چې د لاسه وتلو سیمو د بیرته نیولو عملیات روان دي. وضعیتی که به وجود آمده وضعیت امنیتی ادامه پیدا نخواهد کرد. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان طالبان را بالاخره متوقف خواهند ساخت. د امنیتی در رودش میرو لمخی اوسمال پاشا و خوشل ولایتونو که دولتی ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه روانه ده. که څه هم په تیرو 24 ساعتونو کې د 500 دولتي سرتیرو د وژل کېدو او ټپي کېدو راپورټ ورکړل شوی، خو ملي دفاع وزارت وایي چې په همدې موده کې څه باندې 250 طالبان وژل شوي او 161 نور ټپیان شوي دي. خو طالبان دغه ادعا ردوي. ولسمشر غنی د ملي دفاع، کورنیو چارو او کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارتونو لپاره نوي سرپرست او نوماند وزیران معرفي کړل. بسم الله محمدی د ملي دفاع وزارت، عبدالستار میرزاکوال د کورنیو چارو وزارت او حیات الله حیات د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت د سرپرست او نوماند وزیرانو په توګه ټاکل شوي دي. ولسمشر مانی ویلي چې دغه کسان به ډېر ژر د تایید رایو د ترلاسه کولو لپاره ولسي جرګې ته معرفي شي. له دې سره سم ولسمشر غني محمد یاسین ضیا د لوی درستیز له څوکۍ ګوښه او پر ځای ولی محمد احمدزی ګمارلی دی. له ملي دفاع وزارت نه د اسدالله خالد له استعفا یوازې څو ورځې وروسته ولسمشر غني په یوه فرمان کې بسم الله محمدی د ملي دفاع سرپرست او نوماند وزیر وټاکه. بسم الله محمدی د حامد کرزي د ولسمشرۍ دورې پر مهال د کورنیو چارو د وزیر، د ملي دفاع د وزیر او د لوی درستیز په توګه کار کړی دی. اردو افغانستان در حالت شکل گرفته که بیشتر جنگ بوده و این اردو فرصتی را پیدا نکرده که سیستم جای افراد بگیره، بنان مالی ما گفته میتونیم که افراد هنوز هم نقش خود میتونن داشته باشن. ولسمشر غنی په جلا جلا فرمانونو کې د کندز والی عبدالستار میرزاکوال د کورنیو چارو د نوماند وزیر په توګه ګمارلی دی او حیات الله حیاتی چې د کورنیو چارو وزارت د سرپرست په توګه یې پر ټاکلو ډېرې نیوکې شوې وې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا د نوماند وزیر په توګه ټاکلی دی. هماهنګي به وجود بیارن
و در خط مقدم جبهه حضور پیدا کنند. بل خدا یاسین زیا په گو حکیدو سره د عامه ساتنې د تصدی په خوانی رئیس محمد ولی احمدزای د لوی درسې په توګه ټاکل شوی دی. د پوز د غدری ستوریز جنرال د 215 میوند قلی اردو د قومندان او د 209 شاین قلی اردو د قومندان په توګه دنده ترسره کړې ده. هر کسی را که تعیین میکنن از میدان جنگ تعیین کنن، نه از اتاقهای راحت. کسانی که در میدان جنگ هستن و نتیجه داده دستاورد دارن، اونا را میتونن به درجه بلندتر ارتقا بدن. اسدالله خالد تیره اونی لاملی دفاع وزارت نه استعفا وکړه او د کورنۍ او چارو وزارت د ولسمشر غنی له لوري د مسعود اندرابی له ګوښه کېدو وروسته له دریو میاشتو راهیسې د سرپرست لوري اداره کېده. په ولسي جرګه کې د فاریاب، سرپل، زابل او هلمند ولایتونو ځینې استازي د طالبانو لوري د افغان ځواکونو د سلګونه نظامي موټرو او همداراز د سپکو او درنو وسلو د نیول کېدو له امله اندېښمن شوي دي. د فاریاب او سرپل ولایتونو وکیلان زیاتوي یوازې په همدې دو ولایتونو کې د ټانکونو په ګډون څه باندې 200 نظامي موټر د طالبانو لوري نیول شوي دي. له بل لوري طالبان ادعا کوي چې له یوې میاشتې راهیسې د دولتي ځواکونو نږدې 400 نظامي موټر نیولي دي. خو میل دفاع وزارت بیا د طالبانو له لوري د سلګونه نظامي موټرو د نیول کېدو مسئله ردوي. د طالبانو له سره دولتي ځواکونو د وسایطو او درنو وسلو لویدو پر ښارونو د دې ډلې د یرغلیزو بریدونو په تړاو اندېښنې زیاتې کړي دي. دغه تصویرونه د زابل په شینکۍ ولسوالۍ کې دولتي ځواکونو له یوه لوی مرکز نه اخیستل شوي دي. طالبان ادعا کوي چې د دولتي ځواکونو له وتلو وروسته دغلته لسګونه پوځي موټر د دې ډلې لاسته لویدلي دي. در ولایت فرام تجهیزات و ارادجاتی که ما داشتیم در ولسوالۍ جوین به دست دشمن افتیده. از سوال سوالی دیگر خود ما تخلیه کردیم. در فاریاب اوسیدون که وایی چه وازی پر شرین تگاب ولسوالی که ترسل و زیاد پوزی وسایت در طالبان لست لیدی دیب. این تیاری مواد و سخی استفاده دادی وکرل او پر دیر سیمو که بیاغ دیش خپل پر تانگانو که رازیز غروال تانگونو دی پر او منطقه بانی عملاقی هل تورزی مرمی تاثیر نبر که دوارو حالات که استفاده دادی که در سرپل ولایت یوشمین اوسیدون که وایی چه پاورستی و جگرو که در پوزان و شاو خواستن لوی موترون طالبان نولی دیب. خیلی مجهز شدن امروز عد صدا میشه که طالبان در ولایت فاریاب از اردو که مجهز تر هستن. در طالبان یو وینزوی هلا مجاید وایی لدو پوزی وسایتو در دوی جنگلی پامغ و ولایتونو که کار اخلی چی پکی نیسیه. خو ملی دفاع وزارت در طالبان لسه در هیواد در پوزانو در تجهیزاتو او وسایتو پتراو خبر شوی تصویرون جالی گنی. سونچ که خود طالب اعلان کرده به اندازه 6 سال جنگشان در سرپل مهمات گرفته متاسفانه و ای سبب شد که وضعیت را در اوج خراب بکنه. په پارلمان کې د خلکو یو شمېر استازي په ولسوالیو کې د پوځیانو کلابند پاتې کېدل او دغه راز د مرکزي حکومت له لوري د پوځیانو نه ملاتړ له ډېری ولسوالیو نه له کومې نښتې پرته د دولتي ځواکونو د وتلو یو لامل بولي. د ملي روغې جوړې د عالي شورا مشر دې ته اندېښمن دی چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به طالبان له جمهوریت اړخ سره سیاسي توافق لپاره لیوالتیا ونه لري. عبدالله وایي داسې نښې نښانې لیدل کېږي چې طالبان له افغانستان د ټولو بهرنیو ځواکونو له وتو مخکې د نظامي پرمختګ په لټه کې دي. خو هغه خبرداری ورکوي چې طالبان داسې انګېرلي وي چې له پوځي لارې به پرمختګ وکړي، نو دا یې ناسمه محاسبه کړې ده. له دې سره سم د قطر د بهرنیو چارو وزیر وایي د افغانستان د سولې په خبرو کې لا هم د پام وړ پرمختګ نه دی شوی. د ملي روغې جوړې د عالي شورا رئیس چې د انتالیا د ډیپلوماسۍ په مجمع کې د ګډون لپاره ترکیې ته سفر کړی دی وایي چې د بهرنیو ځواکونو وتل به له طالبانو سره پر مذاکراتو اغېز وکړي. خبره دا ده چې د بهرنیو ځواکونو وتل به له طالبانو سره پر مذاکراتو اغېز ولري. طالبان ښایي ډېر زړهوړ شي او ښایي لږ تر لږه د هغوی یوه برخه فکر وکړي چې د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره له پوځي موقعیت نه ګټه اخیستلی شي او وایي به چې نو ولې په جدي توګه مذاکراتو ته کینو. ښاغلی عبدالله اسوشیټډ پرس خبري اژانس سره په دې مرکه کې وایي چې د جګړې له لارې به واک ته پر رسېدو د طالبانو باور د دې ډلې لپاره لویه تېروتنه وي. که هغوی یعنې طالبان فکر کوي چې له پوځي لارې بریالي کېدای شي، دا محاسبه به د دې ډلې لپاره یوه لویه تېروتنه وي او زه تکراروم چې د جګړې په دوام سره هیڅ ګټونکی نشته. بلخوا د قطر د بهرنیو چارو وزارت وایي چې دغه هیواد د افغانستان د سولې په مذاکراتو کې تر اوسه د پام وړ پرمختګ نه دی کړی. تر دریو نورو میاشتو پورې به بهرني ځواکونه په بشپړ ډول ووزي او تر اوسه په دې تړاو چې د افغانستان راتلونکی به څه ډول وي د افغانانو ترمنځ اجماع نشته.
زموږ اصلي مخه د دغه هیواد د راتلونکي په تړاو د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د اوربند رامنځته کول دي. که څه هم ټاکل شوې وه چې د شنبې په ورځ د افغانستان د اسلامي جمهوریت په استازیتوب د ملي روغې جوړې د عالي شورا د رئیس عبدالله عبدالله او پخواني ولسمشر حامد کرزي په ګډون یو پلاوی د طالبانو سره د مذاکراتو لپاره دوهې ته ولاړ شي، خو دغه سفر تر چهارشنبې ورځې ځنډېدلی دی. طالبان وایي چې دغه پلاوی سفر سولې ته د رسېدو یوه هڅه ده او هرکله یې کوي. بیا هم ښه راغلاست. د هیواد په ختیځ کې ځایي مسؤولین وایي د ننګرهار او کونړ ولایتونو پر یو شمېر پوستو د طالبانو ډله ییز بریدونه دفع شوي دي. یاد مسؤولین زیاتوي طالبانو تېره شپه د ننګرهار پر څلورو ولسوالیو او د کونړ پر دوو ولسوالیو بریدونه کړي، خو د افغان ځواکونو له لوري دفع شوي دي. له دې سره سم د لغمان د مرکز یو شمېر اوسیدونکي وایي لا هم د مهترلام ښار په څنډو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه روانه ده. نور حال د عبدالحق عمري په دې راپور کې. زئی چارواکی وایی تیره شپه د ننګرهار حصارک شیرزاد و هسکمین او سررود ولسوالیو کې طالبانو د افغان ځواکونو پر امنیتي پوستو بریدونه ترسره کړي دي. دوی غواړي چې په امنیتي پوستو او ځینې نورو عامه تاسیساتو باندې بریدونه ترسره کړي. خوشبختانه زموږ امنیتي ځواکونه د دوی په وړاندې په مېړانه د ولس په همکارۍ مقاومت کوي. همدا تېرو څلورو ساعتونو کې تر شپېتو زیات وسلوالو مخالفینو ته په یادو ولسوالیو کې تلفات اوښتي دي. ورته مهال د کونړ سیمه ییز چارواکي وایي څو ورځې راهیسې طالبانو د شلتن او غازی آباد ولسوالیو لارې تړلې دي. دوی زیاتوي په یادو ولسوالیو کې د طالبانو بریدونه یې شنډ کړي دي. په کونړ کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په میړانه باندې دغه دوه ورځې د غازی آباد ولسوالۍ او د اسمار ولسوالۍ د ډب خوړ او د جلال آباد ساحه کې عملیات روان و چې فعلاً عملیات په کامیابۍ سره سرته ورسېده. او هغه لاره چې دښمنانو د ولس په مخ باندې تړلې وه، هغه لاره فعلاً خلاصه شوه. بلخوا د لغمان مرکز مهترلام ښار اوسیدونکي وایي اوس هم جګړه د ښار په څنډو کې روانه ده او طالبان په ځینو برخو کې حضور لري. تیره ورځ د لغمان ولایت په یو کیلومترۍ کې سخته جګړه وه د وسلوالو مخالفینو او د دوی تر څنګ د دولت تر منځ جګړه وشوه. نو په دواړه خواوو طرفاتو هم ډېر لري. دا چې وضعیت په لغمان ولایت کې ډېر کړکېچن ده او ډېر خراب ده. د لغمان امنیتي وضعیت تر بل هر وخت ډیر زیات خراب شوی او ترنګلی حالت ته تللی. وسلوال طالبان وخت نا وخت په افغان امنیتي ځواکونو حمله کوي، جګړه ده په ټوله کې. د هیواد په ختیځ کې امنیتي چارواکي وایي د وسلوالو بریدونو د مخنیوي لپاره چمتووالی لري او ډیری بریدونو مخنیوی کړی دی. ابراهیم رئیسی د ایران د ولسمشری ټاکنو ګټونکی اعلان شو. د ایران د ټاکنو ادارې نن اعلان وکړ چې د تېرې ورځې د ټاکنو د لومړنیو پایلو له مخې ابراهیم رئیسی تر نورو نوماندانو ډېرې رایې وړي دي. د یادې ادارې مشر وایي ابراهیم رئیسی تر اوسه څه باندې 18.8 میلیونه رایې ګټلي دي. د ایران د ټاکنو د لومړنیو پایلو له مخې محافظه کار نوماند او د دغه هیواد مذهبي مشر علي خامنایي ته نږدې کس ابراهیم رئیسی تر نورو دریو وړو نوماندانو مخکې دی. د ایران په ولسمشریزو ټاکنو کې یوازنی منځلاري نوماند عبدالناصر همتي دریم ځای خپل کړی دی. 28.6 میلیونه نفر از هموطنان عزیز ما در این حماسه بزرگ مشارکت کردند. د ایران په ولسمشریزو ټاکنو کې پر شرایطو د برابرو کسانو له منځه نیمایي هغو رای ورکړې ده. حضور مردم و دقت مردم و زمانشناسی مردم در این مقطع تاریخی تشکر بکنیم. د ایران په ولسمشریزو ټاکنو کې د یو شمېر داوطلبو نوماندانو رد صلاحیت کېدل له نیوکو سره مخ شوي دي. انتظارمون بر اینه که حتما رئیس جمهور آینده حتما به فکر معیشت و اقتصاد جامعه باشند. ابراهیم رئیسی هغه محافظه کار کس دی چې د امریکا له لوري پرې بندیزونه لګول شوي دي او د ایران له اټومي او توغندیو پروګرامونو په کلکه ملاتړ کوي. د ملګرو ملتونو سازمان پر میانمار د وسلو د خرڅلاو د منع غوښتونکی شو. دغه سازمان د یو پریکړه لیک په تصویبولو سره د میانمار چارواکي له دې امله چې د روان کال په فبروري میاشت کې د آن سان سو چی حکومت رانسکور کړ وغندل. دغه سازمان همداراز د میانمار له نظامي چارواکو غواړي چې د آن سان سو چی په ګډون سیاسي بندیان خوشي کړي او په دغه هیواد کې روان زور زیاتی هم ودروي.
خو چین بیا د ملګرو ملتونو له لور د میانمار د کودتا له غندلو سره مخالفت کړی دی. ټاکل شوی تر دو راتلونکو ورځو پورې د لومړي ځل لپاره له بهره یوه الوتنه د خوست نوي جوړ شوي هوایي ډګر ته ترسره شي. د آریانا افغان هوایي شرکت مسؤولین وایي د خوست د مسافرینو له غوښتنې سره سم ټاکل شوی د لومړي ځل لپاره د دغه شرکت یوه الوتکه له دوبۍ خوست ولایت ته ولاړه شي. له بل لوري د خوست یو شمېر اوسیدونکي له حکومته غواړي چې د دغه ولایت په هوایي ډګر کې پاتې کارونه هم ژر تر ژره بشپړ کړي. د خوست هوایي ډګر چې لس کاله وړاندې د جوړېدو کار پیل شوی و ګټې اخیستنې ته سپارل شوی دی. ټاکل شوی ده د دوشنبې په ورځ دغه هوایي ډګر ته لومړنۍ بهرنۍ الوتنه ترسره شي. د آریانا افغان هوایي شرکت مسؤلان وایي چې د دوی څېړنې ښیي چې د دوبۍ او خوست د هوایي ډګرونو ترمنځ د الوتنو پیلېدو ته تقاضاوې شته او دغه شرکت به دغه هوایي ډګر ته په اونۍ کې په یوې الوتنې سره خپل کار پیل کړي. نظر به تقاضای مکرر از هموطنان ما در دوبۍ که به خوست پرواز دارن و از خوست هستن ما ای اقدام کردیم و ای تصمیم گرفتیم. بلخوا د خوست ولایت یو شمېر اوسیدونکي د خوست هوایي ډګر ته د بهرنیو الوتنو پر پیلېدو د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې دا کار د کاروباریانو د پراختیا لار اوروي. تقریبا تر 1500 پورې خوستوال په دوبۍ او سعودي نور هیوادونو کې دي، نو دا د دوی لپاره ډېره زیاته اسانتیا شوه چې اوس پروازونه مستقیما دوبۍ او سعودي او نور هیوادونو ته خوست ته راځي. خوشحاله او خوشبینه یو چې لومړي ځل لپاره خوست ته دغه پروازونه ته نړیوالو څخه رابیل کېږي. دا خوست دغه اوسیدونکي له حکومته غواړي چې دغه هوایي ډګر د یو شمېر برخو د رغولو چارې ګړندۍ کړي. زموږ اندېښنې دا دي چې مخکې له دې نه چې دوی دلته الوتنې کوي یا پروازونه کوي، نمایشي الوتنې دې نه کوي، دایمي دې دغه ډګر وساتل شي. تر دې وړاندې دغه هوایي ډګر ته د باختر شرکت ازمویښتي الوتنې شوي دي. د درملو یو شمېر واردوونکي د مالیې وزارت د سیارې څارنې په برخه کې د پراخ فساد له شتوالي د شکایت په څرګندولو سره وایي. د دغې برخې کارکوونکي په بېلابېلو پلمو له دوی پیسې غواړي. دوی وایي له څه مودې راهیسې آن هغه درمل چې په پرچون ډول له پلازمینې ولایتونو ته لېږدول کېږي هم د مالیې وزارت د یادې برخې د کارکوونکو لوري د کابل په دروازو کې درول او ګمرک ته لېږل کېږي. د درملو دغه واردوونکي زیاتوي له درملو بار یو شمېر موټر تر سره لمر لاندې په ګمرکونو کې درول شوي دي. او د هیواد تکواندو کار حکمت الله زین دویم لوبغاړی دی چې د آسیا په اتلولۍ سیالیو کې مډال وګاټه. د اړوندو مسؤلینو په وینا حکمت الله زین په 3 کیلوګرام وزن سره له تاجکستان او عربستان خپل سیالانو ته په ماتې ورکولو او د اردني سیال پر وړاندې د ماتې په خوړلو سره د دغو سیالیو د ژیړې مډال ترلاسه کړ. له خپلو ټولو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم.